العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا وحبيب رب العالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم دو پیغام ٹی وی قدرمنو اوریدونکو کتونکو ز عبدالخالق مندو خیل د دینی تعلیماتو د پروګرام د لړۍ سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. اسلام د انسانانو د نسلو ساتندوی او محافظ دی. تر دې عنوان لاندې د دینی تعلیماتو د خپرونې د پروګرامو د سلسلې د نن د پروګرام موضوع د نسب نسبت لخپل مور و پلار سیوا بل چاته خپل ځان منسوب کول په نسب په اعتبار سره دا په اسلامي شریعت کې منع دی. د دې مسلې په اړه به موږ د قرآن او د سنت د نصوصو په رڼا کې په دې لنډ پروګرام کې به گزارشات وړاندې کوو. عزیزانو، په سوره الحجرات کې الله تعالی انسانانو ته تمام انسانانو ته داسې ارشاد فرمایلی دی چې یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى. ای انسانانو، ما تاسې پیدا کړي یاسته د یو نارینه او د یو زنانه څخه. د تمام انسانیت پلار یو دی چې هغه حضرت آدم علیه الصلاة والسلام دی، او د تمام بنی نو انسان مور یو ده چې هغه حضرت حوا علیه الصلاة والسلام دی. نو د تمام بشر، د تمام بنی نو انسان مور او پلار سره یو دی. نو گویا تمام انسانان یو خاندان دی. د ګرد دنیا انسانان د یو مور پلار زخه دی. نو گویا دوی یو تبر سو، یو کهول سو، یو خاندان سو. وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. بیا الله تعالی په انسانانو کې ذاتونه او قبیلې پیدا کړي دي. انسانیت په ذاتو او په قبیلو باندې ځل ویشل سوی دی. لتعارفو، دغه د ذاتو او د قبیلو ویش دا د تعارف ذریعه دی، د پیژندګلوۍ شی دی. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. عزتمن د الله په نظر کې هغه څوک دی چې پرهیزګار وي او تقوادار وي. له دې آیت کریمه څخه دا مسله موږ ته معلومه سوه چې د ذاتو او د قبیلو، د اقوامو او د قبایلو وجود د انسانانو د شناخت لپاره، د انسانانو د تعارف شی دی، او د انسان پیژندګلوي پر راځي له بل انسان څخه. خو د فخر شی، د عزت او د ښه مړانې معیار قوم او نسب نه دی. دا قوم او نسب د تعارف شی دی، او د تعارف دپاره ضروري هم دی.
په اسلام کې د نسب ډیر اهمیت دی، او اسلام په خپل تعلیماتو کې د خاندان په نظام کې و نسب ته ډیر ترجیح او ډیر اهمیت ورکړی دی، ځکه چې نسب د اسلامي تعلیماتو د اسلام او د دین ډیر احکام د نسب سره تړلی دي. او د خاندان په مقاصدو کې یو مقصد د نسب تحفظ هم دی، د نسب ساتنه هم ده. په دې وجه باندې تر اسلام له مخه د جاهلیت په زمانه کې د خلکو به ډېر په اسانه سره خپل ځان له خپل مور پلار سوا بل چاته منسوب کړ، خپل نسب یې له خپل اصلي مور پلار سوا په بل چا پورې وتړلی، او یو سړی به له خپل حقیقي پلار سوا غیر د ځان پلار اعلان کړ، او دې ته به متبنا وایه. قرآن کریم په سورة احزاب کې د جاهلیت دغه رسم منع کړ، او د جاهلیت دغه د متبنا رسم یې ممنوع قرار کړ. کوم چاته سي تاسي په خوله باندې زوی ویاسته هغه ستاسي حقیقي زوی نه دی. د نزول قرآن په وخت کې د عرب په سماج کې رسم دا و سي چا به په خوله باندې و چاته زوی ووایه، بس هغه به بیا د رواج مطابق د ده د اصل زوی د حقیقي زوی په رنګه بلل کېده، او هغه ته به هغه حیثیت او هغه حقوق حاصل وو چې کوم حقوق و خپل اصلي زوی ته و خپل حقیقي زوی ته حاصل وي. نو هم د دغه رسم او د دغه رواج تحت حضرت زید چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کره له کوشنی نه ځاخه نبی صلی الله علیه وسلم ساتلی، او دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په کور مبارک کې رالوی سو، نو خلکو به زید ابن محمد ورته وایو، زید د محمد زوی، حالانکه دی د محمد صلی الله علیه وسلم زوی نه و. نو دغه د متبنا رسم په عرب کې له دې ځخه خرابیانې پېښېدې، مفاسد پېښېده، د اسلام ډیر احکام له دې ځخه متاثر کېده، نو په دې سبب باندې د متبنا رسم الله تعالی ممنوع قرار کړ، او دا آیتونه راغه و چاته سي تاسي په خوله باندې زوی ووایه، نو دا ستا زوی حقیقي زوی او اصلي زوی په دې سره نسو جوړ. ذلك قولكم بافواهكم، دا تستاسي د خولې خبرې دي، په دې سره حقیقت نه بدلیږي. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل، الله تعالی حق خبره کوي او سمه لار ورشي. ادعوهم لآبائهم هو اقسط عند الله، آینده به دغه متبنا چې په خوله باندې تاسو به چاته زوی ویلی وي، او اسې په خوله په وینا باندې هم یو څوک د ځان زوی جوړ کړی، ادعوهم لآبائهم، آینده به هر یو سړی هغه د خپل پلار په نسب باندې بولی. هو اقسط عند الله، هر یو سړی په خپل نسب د خپل پلار په نسب باندې یادول دغه د الله په نظر د انصاف او د حق تقاضا ده. فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين، ها که د چا پلار و چاته نه معلوم، نو ضروري نه ده چې خامخا د پلار نوم ستازده وي او یاد دي، بیا هغه ستاسې په دین کې ورونه دي. ومواليكم، یا ستاسې غلامان دي. وليس عليكم جناح فيما اخطأتم به، که کله چا په غلطي سره په خطایي سره د یو چا نوم د هغه د خپل اصلي پلار سوا بل پلار ته منسوب کړ،
او د بل چا زوی وباله په غلطي او په خطايي سره پر هغې باندې گرفت نسته، ګنا نسته، په ماخوذ نه یاسته. ولکن ما تعمدت قلوبکم، د ممانعت د دې حکم راتلو رابعد به ارادتن او قصدن به څوک خپل نسب د چا نسب به نه بدلوي او متبنا به د خپل حقیقي پلار سوا بل چاته نه منسوب کوي. د سورې احزاب د دې آیت په رڼا کې د شریعت دا مسله معلومه سوه چې شریعت د انسانانو نسب ګډوډ کېدل نه خوښوي، او ځکه د نسب په ګډوډ کېدو سره د شریعت نور احکامو ته نقصان رسیږي. ځکه له دې مفسرین لیکي او په روایاتو کې راځي چې د دغو آیاتو له نازلېدو راوروستو بیا هغه زید چې خلکو به د زید ابن محمد په نامه باندې باله، هغه د دې آیت د په تعمیل کې زید ابن حارثه بلل شروع سو، او زید ابن محمد خلکو مسلمانانو پریشو، او د زید ابن حارثه پر ځای د زید ابن محمد پر ځای د زید ابن حارثه آینده د پاره بلل شروع کړو. ځکه چې په دې آیت کې الله تعالی منی وکا او وی فرمایل چې ادعوهم لآبائهم، هر سړی به د خپل پلار و خواته منسوب کوي او و غیر پلار ته به د خپل پلار سوا غیر ته به نه منسوب کوي. نو د دې آیت له نازلېدو راوروستو بس دا د شریعت مسله جوړه سوه چې یو سړی به د خپل حقیقي پلار سوا خپل ځان بل چاته نه منسوب کوي، او د ځان نسبت به له پلار سوا غیر پلار ته نه کوي، او خپل ځان به د بل چا زوی نه اعلانوي. دا یو ګناه دی او یو قانوني جرم دی. او د قران او د حدیث پر رڼا کې په یو حدیث کې د بخاری او د مسلم متفق علیه روایت دی، له حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه زخه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل من ادعى الى غير ابيه وهو يعلم انه غير ابيه فالجنه عليه حرام. کچا خپل ځان له خپل پلار سوا بل سړی ته منسوب کړ، او خپل ځان له خپل پلار سوا د بل چا زوی ښکاره کړ، نو فالجنه عليه حرام، پر داسې سړی باندې جنت حرام دی. نو نسب بدلول دون لوی ګناه سو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فالجنه عليه حرام، پر داسې سړی باندې جنت حرام دی. دارنګه د بخاری او د مسلم متفق علیه روایت دی من ادعى الى غیر ابیه فعليه لعنه الله والملائکه والناس اجمعین. کچا له خپل پلار سوا ځان و بل غیر سړی ته منسوب کړ او چا پلار بدل کړ، نو پر ده باندې الله هم لعنت وایي، فرشتې هم لعنت وایي، او ګرد انسانان پر ده باندې لعنت وایي. او لعنت وایي البعد عن الرحمه، د الله تعالی له رحمت زاخل لريوالي ته. نو چې کوم سړی خپل نسب بدلوي، خپل نسب له خپل مور پلار سوا نور چاته منسوبوي، نو دا دونې قبیح عمل کوي چې دی پر دې باندې د الله د لعنت مستحق سي، دی پر دې باندې د فرشتو د لعنت لایق سي، او دی پر دې باندې د خلکو د لعنت مستحق سي. لا يقبل الله عنه يوم القيامه صرفا ولا عدلا. الله بد د دغه ګناه په بدل کې په ورځ د قیامت د ده هیڅ قسم عذر نه قبلوي. له دې وجې څخه چې دا نسب په شریعت کې دونی مهم شی دی چې له نسب سره د شریعت نور احکام تړلی دي، لکه د وراثت احکام دا په نسب پورې تړلی دي، د پردې احکام په وراثت د په نسب پورې تړلی دي، د قرابت او د صله رحمۍ د رشتو خیال ساتل، د عزیزي او د قرابت
او د خپلواني حقوق ادا کول او نور جمله حقوق په خاندان کې دا له نسب سره تعلق لري. نو چې څوک د چا نسب محفوظ نه وي نو او له خپل پلاره سوا دی و غیر اب ته د ځان نسبت کوي، نو په دې سره بیا د شریعت هغه د صله رحمۍ احکام، هغه د وراثت احکام او نور حقوق په دې سره او نور احکام د شریعت په دې سره خرابیږي او هغو ته نقصان رسیږي. په دې وجه دا فعل الله تعالی او د الله رسول یو لعنت بللی دی چې دا ډیر د کرک شی دی او خپل نسب باید څوک بدل نکي. په بل حدیث د مسلم کې له حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه ځخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ليس من رجل ادعى لغير ابيه وهو يعلمه الا كفر ومن ادعى ما ليس له فليس منا. ډیر خطرناک خبره ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کوم سړی خپل نسب بدل کړ، کوم سړی له خپل پلار سیوا ځان و بل پلار ته منسوب کړ او ده ته معلومه وه چې زما پلار هغه سړی نه دی، نو دا د کفر عملی وکړ، دا د یو قسم د کفر کار وکړ. او که چا دعوه د نسب وکړه او د ده نسب له هغه پلار نه و، نو فلیس منا، دا زما له امت نه دی، دا له موږ ځان نه دی. او دا د سخت غصې الفاظ وي. د رسول کریم صلی الله علیه وسلم دغه اسلوب کلام، د خبرې دغه انداز چې فلیس منا دا له موږ نه دی، دا د دې مثال داسې دی لکه یو پلار چې له خپل زوی په یو غلط کار باندې، په یو بد فعل باندې دورې سخت و هغه ته غصه سي چې وایي دا له ما نه دی. دغرنګه پیغمبر علیه الصلاة والسلام پر انسانانو باندې مشفق او مهربان او رحمت للعالمین پیغمبر دی، هغه د رحمت په تقاضا باندې له غصې څخه وایي چې څوک دغه بد کار کوي چې نسب بدلوي، له خپل اب او له خپل پلار سیوا ځان غیر ته منسوب کوي، نو دا له موږ نه دی. یعنی دا سړی له مسلمانانو نسي کېدای. وليتبوأ مقعده من النار، او د ده ځای جهنم دی، د ده ټکانه جهنم، د جهنم اور دی، العیاذ بالله. الله دې موږ د جهنم له اور څخه وساتي. نو نسب د خپل پلار سیوا و بل چا ته منسوبول او خپل ځان له خپل پلار سیوا د بل چا زوی ثابتول، دا په شریعت کې یو ګناه بلل سوی دی او په قرآن او په احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې دا یو حرام فعل، یو لعنتي کار او سبب جوړیدونکی د جهنم کار بلل سوی دی. لهذا خپل نسب محفوظ ساتل او نسب نه بدلول او د خپل نسب ساتنه کول دا د شریعت تقاضا ده، ځکه چې په نسب پورې د شریعت نور احکام او د شریعت نور تعلیمات د نسب په سره تړون لري. که نسب خراب سي او د چا نسب له خپل حقیقي او اصلي ځای څخه وشوري او بدل سي، نو په دې سره د شریعت نور سلګونو احکام بدلیږي او هغو ته نقصان رسیږي. په دې وجه هغه د جاهلیت د زمانې د متبنا رسم چې چا به په خوله باندې و چا ته زوی وایو هغه به د حقیقي زوی غوندې باله، هغه رسم قرآن ممنوع کړ او آینده د پاره دا لار بنده که. او وی فرمایل چې ادعوهم لآبائهم هو اقسط عند الله، آینده به تاسي هر سړی د خپل پلار په نامه باندې د پلار په نسب باندې یادوي او دغه د الله په نظر د حق او د انصاف خبره ده. فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، او که پلار نه و در معلوم ګر سړی پلار ما یادوه دغسې هر سړی ستاسي دیني ورور دی، نو په دې وجه باندې د نسب یو اهمیت دی د اسلام په احکامو کې،
د اسلام په خاندانی نظام کې او د شریعت په احکامو کې د نسب ډیر دخل دی. لهذا د نسب ساتنه کول او په دې ځان پوی کول چې لخپل پلار زخه سوا غیر ابته و بل پلار ته ځان منسوبه کول دا په شریعت کې حرام دی، دا یو ممنوع فعل دی او دته په حدیثو کې لعنتی فعل ویل سوی دی. او د بخاری او د مسلم په متفق علیه روایت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی من ادعا الی غیر ابیه فعلیه لعنت الله والملائکه والناس اجمعین، چې چا لخپل پلار سوا ځان و بل چاته منسوب کړ نو پر ده باندې الله فرشته او انسانان لعنت وی. الله تعالی دی مور د دې بد کار زخه وساتي او د شرط په احکام دی علم او عمل را نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.